دمانزه متعلق خبرم شروع کړی و چې مونږ ډیر لوی اهمیت لري او دا غیر پاره دا الله ذل جلال په دربار کې پاغه طریقه حاضری پکار ده کومه طریقه چې مونږ رسول الله مبارک خودلې ده بیا دا او دسو د پاکوالی د تیمم دارنګ د غسل او د اذان متعلق سبازي مسلې من تیر شو جمعو کې درته بیان کړی ده نن به د منځ متعلق یو اسانه غوندې خبره تاسو ته وکړم چې کومه طریقه باندې نبی کریم صلی الله علیه وسلم منځ کړی دی رونو دا یو سوچ پکار دی چې دا مونځ د الله ذل جلال په دربار کې زموږ لپاره یو رازداری ده او بیا که سړی سوچو کې نو دا د خدای پاک یو ډېر لوی فضل او کرم دی الله ته ودرېدل دي او د خدای په کور کې ودرېدل دي نو چې الله ته د الله په کور کې یو سړی ودرېږي ډېر انسانان داسې دي چې د هغې مونځ په نصیب نه بانګو وي مانځله نه راځي د جمعې ورځې مانځله نه راځي هغې د الله د دې فضل نه محرومه وي او الحمدلله چې کم مسلمانان بان واوري او دې مانځله راشي د الله هغه عظیم فضل پرې راغې د خدای رحمت پرې راغې دې خدای گویا کې دې خپل کور ته راوبلو حضرت عطا یو سړی تیر شوی دی یو ډېر لوی محدث او یو صوفي انسان تیر شوی دی هغه یو وینده واغېشته کور ته یې راوسته د هغه وینده د شپې پاسېده د الله عبادت یې کو چې الله ته ودرېده دا اوس دا مالک یې ویښ دی خو ځان یې غلې غوندې ودته چې زه دا وینده ګورمه چې دا سینګ مونځ کوي څومره کوي دا څه کوي د شپې چې پاسېده اوین دل اول خو د سوکه په قلار او بیا د هغې نه پس الله ته ودرېدل او مونځ یې وکړو ډېر ساعت یې مونځ وکړو او بیا د مانځه نه پسې لاسونه الله ته خواره کړل او دعا یې کوله دا عامه قاعده ده چې یو سړی د عبادت نه اوزګار شي او د عبادت نه فارغ شي نو پکار دا دی چې بیا الله ته لاس اوچت کړي او د خدای نه دعا وغواړي اذا فرغت فانصب چې کله ته د عبادت نه فارغ شي لغوندې ځان الله ذل جلال ته په زارۍ کا ځان لغوندې خدای طرف ته متوجه کا او ځان باندې لږ تکلیف او کړاو نورم تیر کا او خدای ته مناجات او زاری او عجزی کا نو دا وینځه چې الله ته لاسونه اوچت کړل نو سرونو دعا د دعا په طریقه پکاري لکه انسان نه او سړی پیسې غواړي خیر غواړي نو بعض انسان دا شيغه په سخت الفاظ وي سراکا نو څوک دې د مړ خپل کار کا څوک را شيغه وي را د خدای په نوم یو روپیا راکا چاړه مانی ورکی که نمانی نور کئی او څوک را شيغه خپل عاجزي بیان کړي را زیاته اچانه چې غوښتنه کوي دا غلګ غوندې صفاتو کې نو سړی خامخالې نرم شي شي ولا ورکی دا رنګ دا الله نه غوښتلم دغه سې طریقه باندې پکار دي دا خدای نه چې کله ته غوښتنه کې په داسې طریقه باندې الله نه غوښتنه کې چې د خدای بل صفاتو کې او خپل ځان به عاجزي ښکارا کې او د الله او د خپل ځان مینس کې او نارابطه هم جوړه کې که سړی چا نه غوښتنه کوي نو ورته وي ته زما رشته دارې یا ته مسلمان او زه مسلمان یم یا خدای هم شریک دی قرآن هم شریک دی نو هغه واسطه به خامخا پیش کې نو دې وینځي چې کله مون نه فارغه شوه نو الله ته لاس اوچت کړه اول خو د خدای حمد او ثنا وي د خدای تعریف او صفت یې وکړه او د هغې نه پس هغه واسطه چې پیش کوي وي یا الله ستا د هغه محبت په برکت باندې چې ستا ما سره خدای کومه مینه ده دا غي په برکت ده نه خدای زرا سوال کوم چې د ما دعا قبول کړي نو زه دعاګانې کولې
خدای پاک ته وی چې یا الله ستا دا آغا محبت په برکت چې الله ستا ما سره دی تم دا دعا قبول کو پسې دعا و نو دی عطا د خپل سردار ولا آواز ورکوي وینځې غلطه خبره دی وکړه دوکه شو خطا شو وی ولې خطا شو وی ته د الفاظو ته سوچ وکړه تاسو وی تا خو ده وی چې خدای ستا دا آغا محبت په برکت چې ستا ما سره دی تا د څه پته لګي چې تا سره د خدای مینه شته او که نشته داسې ووایا چې خدای زما د هغې محبت د برکت نه چې زما تا سره دی اوس هر چا ته خپله مینه معلوم وي د بل خو ته نه یې معلوم زما ستا سره مینه دا ماته معلومه ده او ستا مینه ماته هېڅ پته نه لګي چې ستا ما سره محبت او مینه شته او که نشته وی غلط دی وی تاله داسې په کار وو یا الله دا هغې مینې د برکت نه چې کوم محبت او مینه زما په زړه کې تا سره ده د هغې د برکت را دعا ته وو دا مه وایه چې خدای ستا د مینې د برکت او ستا به خدای سره مینې څه پته لګي د الله سره شته که نشته او وینځه ورته وی ما ټیک ویلې وی څنګه دې ټیک ویلې تا ته څه پته لګي چې د خدای تا سره مینه شته که نشته وی که د الله ما سره مینه نه وی نو په دې نیمه شپه به یې ځان ته نه درولو لکه ستا غوندې به دی کټ کې زمونږ د کړی وم او بس خوبونه ومې کول خو د خدای ما سره مینه ده نو ده زړه کې راله د خپل محبت او د دې لمونځ محبت اچولی دی او په دا نیمه شپه کې راته دا خوب بدی کړ د خوب نه راله نفرت پیدا کړ او ځان سره راله محبت پیدا کړ ځکه خو زه پاڅېدم او دس مې وکړو په یا خوب او خدای ته ودرېدم نو واقعي چې یو سړی مانځله راغی که نه او دې خدای ته ودرې دې دې پوه شي چې د الله ما سره محبت او مینه شته ځکه خو یې دې کور ته راوستم او ځان ته یې ودرولم کنه اوس باقي د الله کار دی او باقي ستا کار دی په صحیح طریقه ولا لمونځ کوې که په غلطه طریقه ولا لمونځ کوې یو بل سړی دی هغه یو مرایې اخیستې وو مرایې یې کور ته روان کړی دی او مرایې یا سامان یې اخیستې وو د کور لپاره سامان یې واغېسته یو مزدور ته یې واز کړې راشه ما سره سامان کور ته یوسه اکثر دې بازارونو کې دا پنډ والا مزدوران ګرځي ډېره ښه ده دومره پیسې به دې درکړم او دا سامان ما سره کوره پورې یوسه هغه مزدور چې کله سامان په اوږه کړ او سمنځې لاړل د ماښام بانګې وویل دې مالک ته وایي چې سیر د ما دا زه مسلمان یم او بانګې وبې او زه ورځم دې جومات کې دا مونځ کوم رانه جمع خرابېږي چې کوم آقا دی او سامان یې اخیستی دی هغه ورته وایي خپل کار کوه مونځ به بیا کې ما له سامان به کور ته رسوي هغه بې لمازه مسلمان و هغه هم خو بې لمازه وایي نه زه به خپل مونځ کوم هغې نه پس به سامان وړم خان بابا ورته غصه شو ورته وی نه ما سامان بوړي ما سر پیسې کړي دي بیا پیسې نه درکو ما سره به سامان کور ته وړي په باندې وخت کې هغې نه پس ته پیښو منځونه دي پیښه بس هغه نوکر ښه سړی و منځګزاره سړی سامان یې ورته په هغه ځای باندې کېښود یو پیسه م راکوه دې پورې مې درله خیراتي راوړو که په خپله وړو که په بل کې وړو وړه زه ځم مانځله لاړم دا خان بابا چې پیښو چې یره دا سامان خو یې راته کېښود او دا سړی خو پوره منځګزاره دی او پیسې هغه مزدوري پریدي خو مونځ کوي نو ورته وایي چې داسې کار دی اوس به یې راله څوک وړي ښځه مونځ وکړه خو لږ زر راځه وایي نه مه زما خو دغه د ماښام مونځ دی بس مونځ کوم راځم وایي چې مونځ وکړې بس راځه دا مزدور چې ورغی د ماښام درې رکاته فرض امام سره وکړل ورپسې دوه رکاته سنت وکړل ورپسې په نفلونه ودرېد ښه مزېدار په صحیح طریقې او دوه رکاته څلور یا شپږ اغه وابي نفل شروع کړل خلک ټول د مانځنه وا جمعات نه لاړل او خان بابا خو سره چې خدا ظالم ما نه کوم خاپټ شو ټول خلق او امام هم د جمعات او خلق هم وته او دی ولار دي تراوی شروع کړی دي کس چلے شروع کړی دي او دا سمخه تک سور دي په ما خو نه وخت شو دی ګلې د جمعات را وته کراغه خان بابا وته غصه وکړه خوښته ټول خلک را وته او تا په جمعات کې سکول په ما دې نه وخت اکړې ما خو درته لمانځه اجازه درکړه تا دومره وخت ولې واړه نوکر ورته وایي جي زه خو راتلم خو زه یې نه راپرېښودم نو خو راروان شوم خو نه یې راپرېښودم
وی چا نرا پری خودی دا سی سوک بی چی دا ما مزدور دی بند کی وی آو یا سوک دی وی آغا ذات چی تی دا جماعت نا تی جماعت نا دن نا نپری خودی زا آغا دا جماعت نا بار نرا پری خودی او سنگا تبی خدای خدا مطا نو نوی نا کہ او سلی مانزی تا شوقی کن اللہ والا لذان تلا مغیر کی دو رکاتو کی ال تا دنیا سلی و تولار دیا کار دی بیا و تا خدای پا دی دلکی واچول چرا شو دو نور مکن شوقی او دو نور تم پیدا شو بیا و تا اللہ پا دلکی واچولی او دو نور مکن نو شوقی او دو نور تم پیدا شو نو چی تالا اللہ دا مانزی شوق پا دی دلکی اچی دو رکاتا کی بیا شوق بیا دو رکاتا کی بیا شوق دا سی شو لکا چی تا زان اللہ زان تبیلی او بلخوا دی نپری دی نو موزو اللہ تا ادری دل دا رونو دا خدای فضل دی دا اللہ کرم دی او دا با ویخا مخابا وی دا خدای لوی احسان شو دا خدای لوی فضل شو دونو دنیا پاتی شو او زما پزرکی دا موز محبت واچو او دا دنیا کارونو ارسو بسترمی گرم پریخ او دا خدای تعالی منزل را دی او دا دا موز موزی امام ابو حنیفه رحمت الله علیه به دو رکعت منز کاو چې نماز خوتن منز به وکا تر سبا پورې به ولاړو صرف دو رکعت منز یو ځل به قرآن په یو رکعت کې ختم کو بل ځل به قرآن په بل رکعت کې ختم کو منز دې ته امام احمد ابن حنبل د شپې به عموما درې سوه رکعت نفل کول او به کېده درې سوه رکعت او زمون شل لکه تراوی دی اغم اغم مولا پسی دو چی کم مولا من تا پدی چی لکه لکلاشن کو پونده یو در تیو باسی چی کم پا اتمینان و پا قلار تراوی کی اغم پسی من تراول هم نزو اغم مولا پسی من منز کو چی زر اخلاص کی ده سار منز اغم مولا پسی کو چی کم سون زر منز کی او زاد اخلاص ہے عادت زمون خراب دی دری سو رکات نفل دا با امام احمد ابن حنبل جناب د شپې کو الله ته به ولاړو خوند به ورکو دې منځ د ماسخوتن په اودس به د سار منځونه کړ څلوېښت کاله امام ابو حنیفه رحمت الله دا درسته خبره ده بعضې خلک په اعتراض کې غلطه کوي بالکل ثبوت سره ثابته خبره ده چې امام صاحب رحمت الله علیه څلوېښت کاله د ماسخوتن په اودس د سار منځ کړی او به کیسو یو ورځ دغه بزرګانو که مونته ده نو په دومره لویه مجاهده او په دومره لوی مشقت او په دومره لوی تکلیفونو باندې مونته ده نو نو مونځ تاودسو کې وخت دې لږ غوندې هغه د دنیا وخت دې بل خوا کړه یخې اوبو باندې راودسو کړه او بیا د هغې نه پس جومات ته رالې ګوره کار روزګار دې پرېښود نو په کار دادی چې مونږ په هغه طریقه وکړو چې کومه طریقه مونږ رسول الله مبارک خدای له کړو ولې که په غلطه طریقه دې مونږ وکړو نو بجای دې چې ثواب بدې شي دا مونږ به درته واپس پرې مخروړي او حدیث کې راځي نبی علیه السلام فرمایي ډېر کړ دی او سړی مونږ وکړي هغه مونږ درته چې الله تعالی شي ورسیږي الیه یسعد کلمه الطیب دا خو عمل الله تخیجی والعمل الصالح يرفعه دا خدای پاک ته پورته کیږي نو چې الله تعالی شي نو خدای پاک خو پوي شي چې دا خو الله خو په پوي دی خبردار دی چې دا خو هغه مونږ چې روح پکې نشته مړی دی مړی وی دا واپس ته پرې مخ ورغور او بلکې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی دا قیامت نو مخ کې اخره زمانہ کې داسې خلک به چې شپې ته قال با الله ته مونږونه او کې یو مونږ به قبول نه شپیته کاله به خدای له منځونه وکړي بالمال به نه یو مونځ به الله په دربار کې قبول نه او فرمایي نبی علیه السلام چې جمعتونه به آباد وي اعلی جمعتونه به وي منځګزار به پکې ډېر زیات وي او اعلی داسې جمعات به وي چې تماشې به خلک کوي منځګزار به پکې ډېر زیات وي دیر خلق به منزل راضی لیکن فرمائی پیغمبر علیہ السلام چی منز با پکی دا یو قبول نشی پس او گورا نن پدے پی خور کی دے کلو کی سونا علا جواتو دا جوڑے گی او ماں گا پیشن گوئی دا او دے مشراو نتا پوسو کے دمرا منزگزار مخ کی منزل کیو لکا اس چی سمرا دی نا
پخوا خلق دوبرا منز نہ کولا کوسی سونا منزو نہ کئی لیکن حقیقت باندې کہ من سوچ اکو دا نبی علیہ السلام وے نا دا بس خلے دے منز قبول کی نو. او فرمائی نبی علیہ السلام گورا دا غی الفاظ دی کہ رکو سیو کی سجدہ بے خراب ہے کہ سجدہ درست ہو کی رکو بے خراب ہے کہ رکو سجدہ دوارا ٹھیکو کی نو جلسہ و قومہ بے خراب ہے او چی کل سلام اگر رہی دا پتہ بہتا ہو دلے بیچے سلور میں اکڑا کدرے میں اکڑا دو میں اکڑا کدرے میں اکڑا دا معلومات بہتا ہو نشی یہ رتا سب سوچو کہ پیغمبر علیہ السلام چی سوے ہنا کردی دا حقیقت دیکھ کے نلے بلکل حقیقت صحیح طریقہ باندی منز سب پہ منز اگا منز دے چی کم منز کستا توجہ رب العالمین دے تو اے خدای تولا رہے یو سرے دے او اگا یو افسر لے وزیر دنیا یو افسر نو اگا سوم را زان لے گیر برشکی او سونا سر زان لے برشکی او جامع پاکی واغن دی او اولام بی او مخصا پاکی او پڑی روی تاک او پاکی دی ورشی ولی زمان فلانکی افسر سر فلانکی وزیر سر فلانکی گورنر سر زمان ملاقات دی او پا دی منزکی زمان گستاس ملاقات در بلالمین سر او نبی علیہ السلام فرمائی ہو چی خدای سر ملاقات کی لانا ہوندی پاک کا او دسو کا یا غسلو کا جامعی دیم پاکی کا دقا عام جامعی چی مونگی کاروبار تا چو سیابی بزلہ دی کی گوری مونگ مکروحا دی پاکی جامعی او ماندتا ہو کل جامعی باغون دی خشتہ جامعی باغون دی او دا کار جامعو کی او خدا دی چی سخت ضرورت تی کوستا مثلا جامعی بجے نو جی وقت در نزی نا نا که داسې وختي خو بیا له خبره ده ګرې چې وختي هغه لرې کوه د یو دوست ملاقات لدې خو ته د کار جامو کې نه دی خدای لدې د کار په جامو کې دی لرې کوه ښکلې مزیدارې جامې واغونده پاک ځای باندې ودرېږه او الله ته مخ کړه په دې خیال چې زما د الله سره ملاقات دی خدای ته مخامخ ودرېږه مولوي صاحب دې خدای پاک وبخښي هغه ماته یو خبره کوله چې لومړي حج ته تلمه نو هغه نه ماته پوسونه کول نو ماته یې ویل چې ګورې یو جوړ ځان سره د مدینه منورې د پاره نه وی اوسه چې کله مدینه منورې ته لاړ شي نو هلته به خپل بلډینګ ته چې ورشي نو بلام به او په دې نیت به ولام به چې زه د مدینه منورې ته د نبی علیه السلام ملاقات لزم لکه یو دوست چې د دوست ملاقات لري نو ځان خشته کوي نو و بلام به نوې جامې باغ زړې به نه اغوندي خوشبوي به پورې کړي نو پیغمبر علیه السلام نه به ورشي نو سړی چې په دغه سوچ او په دغه نیت ورشي نو فایده ډېره شو کنه نو چې ته خدای له راځې نو دغه سوچ پړه کې وکړه چې د الله ملاقات لزم مناجات رازداری وسره کوم وجود به پاک کې استنجا به وکې چاره دان به وکې جامع ښکلې واچوه او په ډېر اطمینان ته جومات ته راشه ودرېږه الله ته ته ګوره چې ستا دعا او ستا د لمونځ بیا الله قبلی او کې نه قبلی هذا تعلیل رضی الله عنه یو غشي باندې لګېدلی و نو چې په غشي ولګېده نو هغه زمانه کې خو د نشې ستلې نه وي کنه چې سړی به یې نشه کو بیا به ترې غشي ایسته او غشي هم داسې تاسو کې غشي لیدی وي نو دې غشي له داسې وزرې جوړې کړي چې هغه د انسان په وجود کې نه نوځي نو چې بیا راوباسي نو هغه نښتې نه نوځي وزرې غوندې وي نو غشي خو په جنګ کې په غشي ولګېده خدای او دې سره سوک وو غشي خو وتل ګران وو ځکه نشې او اپرېشنونو قصه خو نه وه چا دا مشوره ورکړه لکه چې دې په مانځو درېږي دا غشې ته وباسه اجلی سنگھ په مانځه ودرېده چې په مانځه به ودرېده ټول بڑا چېده بیا اس طرف ته توجه به نه وه نو کسان راغلل نو هغې ولا غشې ته وویسته هغې نه وینه هم روانه شو ځکه غشي باندې خو هغه ځای بند وه زخم نو بیا صاحب سر هغه غشتې دي سه هغه زمانې سه دارو درمل هغه یې ول په زخم اچولي چې هغه وینه یې په ودرولېده وله او دې خپل لمونځ کې لګیا دی چې د مانځه نه اوزګار شو ویل دلته کې څه شور مور نو دا تاسو څه راجمع شوي دا وته پته ونه لګېده چې د ما د وجود نه غشې ته وویسته اوس د هغې خو درد کوه او مینه دې تله او دې په هغې پوهېږه چې الله ته ودرېږي نو دغسې به بیا هغه یو لطیفه غونده ده خو د عبرت ده یو ښځه په لاره روانه وه یو سړی ورپسې روان و نو ښځه چې مخکې ده سړی ورپسې نېغ روان و نو اداس خدا یې سړی ته وویل یو سړی یې خواړ شه ته ما په څه لپاره روان وم په کوم تکلیف ته وایم ما په څه راځم وي زما سره ډېر لوی عشق دی او مینه مې ده سره زما ډېره خوښه ښځه هوښیاره وه هغې ته ولې دې خوښه یې وي ته ډېره ښکلې
وینس زمان روست زما بل خور را روان لغا زمان دیتا خشتا چی ما سر میلا که زمان روست زما بل خور دا پس الان لغا زمان دیتا خشتا نو دا غیب پس شاعتا و قتل نو اپی را دیو سب سلو پیزن سب پیر علیو اسقلا لی خدای بی خوبازی که ما سر دیمی نوانو بل خواب دی مخ نالا و چی بل خبول می اتیادا کنو بیا زمان توجو بل طرف توارو دا حقیقت باندې که سړی سوچ وکړي نو که زمون الله سره مینه و نو مونږ به الله ته ودرېږو. مال له ول شو الله نه راځو. خوب راته د خدای نه خوښ ښکاري. مال د دنیا کسب او دولت راته د الله نه خوښ ښکاري. ولې؟ اوس د خدای وخت دی نو خدای له به راتلو به م پرېښودل کړم او بیا په هغه طریقه به الله ته ودرېږو چې کومه طریقه د الله د شان سره مناسبه ده. په ښه طریقه به الله ته ودرېږي خشوع خضوع سره مونز باو کی اللہ تب متوجہ شی خدای تب او درے گے تب یا گورا جستا دا مونز قبلی گی کرنے اس اسے قرآن کے اللہ وی مخ کے نئے اعلان کئی دا رستانو خبر کے منافقین و متعلق اذا قاموا الى الصلاة قاموا کسالا یراؤون الناس ولا یذکرون الا قلیلا کہ مانزتا او درے گی مداسا مانزتا ولاری سس پس پئی سترس تو مانو بئی اور اللہ وی دا منافق من زیاده ای او دا مونگا او گوری چه دا مونگا آقا سنگه ده معنی دا او دیگه قامو کو سالا سس پس اصلا دا دنیا کار چه که یو گنت دو گنتی بطلع گیه فو منز تجود ری کلا پا یو طرف تاوی کلا پا بل طرف بطاوی کلا پا یو خوچه تی کلا بل اخ پا گوچه تی اوکی امام سے اپنے کنی قرات اگت کو اوخو خدایا نو کلا با دیدا سلام گرزه ای استاز چر تا پا کتلے وی من خودنا نبلکو دمرا اگت قرات سس پس پی کل یو خو کل با سٹ کرائی او کل با اگیر کرائی او کل با زیاو زیا کرائی کل او بل زیا کرائی دا پیغمبر علیہ السلام مخی او سلی منز کاو گیر او کرو ورطا یہ دفع ماندر کی خوشو نشتا اللہ تا متوجہ نہ دیکھ پلی گیری تا خیال بی کل یو زیا کرو او یراؤن الناس خلق و توزان خی من دیر پارکی چی خلق ہوئی چی دی منز کئی لا يذكرون الله في لا يذكرون ان الله الا قليلا لغون دي بخدای علی نور به الله توجه نی تا چودی کی خدای استاد رضا الله پر مونس کوم تعال یا الله اکبر وی پکی اوم توجه شتا او که توجه نشتا خدای طرف تا لا يذكرون الله الا قليلا لغون دي بخدای علی نور به الله توجه نی او قران کہ الله وی ان الصلاه تنها عن الفحشاء والمنكر من سرید ناروا او نودا قبیح ودا غلط و کارون نمانے کئی من کم سلے من دا غلط و نمانے کئی التا منز کو التا کی ورزو غلط کو التا منز کو التا ناروا کو التا منز کو التا خضو تبور التا منز کو التا غلا کو نو من کو دی من دا ناروا نو دا غلط و نمانے نکلو معلومی گلا جی دا من دا منز منز نرے کل تو منز من منز نو من بے دا ناروا نمانے کلو من بے دا غلط و نمانے کلو دا فحش نو دا کنزر و دا گناہ را بے مومن نے کہا قرآن خود دروگ نوی قرآن خود رشتو نے ہوئی رشتو نے کتاب مجھے قرآن ہوئی چیرہ من صلی پسوی تری قو کری بدا گناہ رو نارو نا بچ کئی من خوی بچ نکلو معلومی گیا چیرہ من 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 نو من سے کہے جناب پسوی تری قو کری دمان تری قو سوارا اللہ تب ادرے گی خدا تکلت مخا مخ ادرے گی قبلی تب مخ کے او اللہ اکبر نیت بلاولو کے اس وقت تیار دی دو رکات نت کم رضا اخلاص دو رکات فرض سحر نمانز قطعی و سروے قطعی معنی یقینی پدی حاضر وقت پدی حاضر امام پسی پدی زوی کی دیر آوالا مخمل کعبی شریف پلور کو یا پترف کو اللہ اکبر اللہ تو پورا ذان متوجہ کے گوہ یادو ساتھ ہے نیت کے یو صلیب پر خلی ہونا ہوئی پروانشتا پدلو کی راوالا بس پھر دو رکعت فرض کو او دا سحر مونز دے او دے امام پسی ولا لیما اللہ تو درے گا بس دا کافی دے صرف جس تازوے کے دا تیرہ شوا پیغمبر علیہ السلام یو منس کے دا خلی نیت ندے ویلے پدلے ویلے اصلی نیت دا زلو دے کتا پا خلی لگیا او گردان اوکے او پدلے کے توجہ نیس فیدہ نور نو اللہ طرف تا دے زلویت متوجہ شاہ ماسبخین منز کے دارا کرا والے جی سلو رکاتا فرض نماز بخین اللہ تقوما او دا امام بے امام پسی والا لیما او دا زیر وقت دی بس سلو کرا والا تابی شریفی تا میں مخت
اصل کې راول په خلیه روغه کم مکو او یا کړه کې مې په خلیه به خډه راخه خبره ده نو موږ زه خلق ته وایو چې په خلیه نه توای دا موږ ولا ما ده کوي چې موږ د خلق خو هغه سي دغه نشته نو موږ زه کوي چې په لکه به مې په خلیه به مونږ نه نسبت جوړه نشي زه پرې په خلیه خو بنه ته وای کنه نو زه کې دا مانزه دا غره حاضر کو په خلیه اوایا ډیره بهتره بشي چې نیت دې وکړو الله ته مخامخ به ودرېږي نو الله اکبر به ووایي الله اکبر الله ډېر لوی دی څونه خپلې معنا لري او لاسونه به اوچت کې تر غوږونو پورې په داسې طریقه باندې چې دا کټه ګوته ده ماته چې تاسو ورته وایې تا د غوږ دې پوسکی ته برابر یو جنګ ووسه او یا که لرې وي خو چې د غوږ پوسکی ده ستا د مټۍ ګوته برابر شي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا مانزه متعلق راځي فرمایي چې نبی علیہ السلام به ګوتې اوچتې کړې نو دا دې غټه ګوته به د دې غوږ د پوسکې ته برابر وه او دا څلور ګوتې چې دا کومې اوږدې دي دا به د غوږ د سرونو ته مخامخ وي او دا لاس دا چې کوم مړوه دی دا به اوږې ته مخامخ وو نو یادې غوږ پورې ګوتې وجنګوه که نه جنګې خیر دی که لرې مې پروا نشته خو چې پوسکې ته ستا دا مټۍ ګوته برابر وي او لاسونه به ګورې قبلې ته مخامخ وي دیر خلق چې مونږ کوي داسې ودرېږي بلکې بعضې خلک پکې داسې کوي دا تلې دې مخ ته مخامخ کوي نه دا به نه کوي قبلې ته او بالکل لاس مخامخ کوي د پیغمبر علیه السلام طریقه خو همدغه داسې به نه کوي بعضې خلک غوږونه ونیسي لکه څنګه چې په مانځه کې سړی غوږ نیسي او یا ډېر خلک دغه خو ډېر خلک دی چې دا د لاسه تلې دې مخ ته مخامخ کوي نه تلې به بالکل قبلې ته مخامخ کوي دا ورغې به چي او حکمت په کیسه دې په لاس پورته کولو کې دې کې دې ته اشاره ته چې خدای د ټول دنیا نه غوړې د ویزارې یو خطاب ته متوجه ولاړ نه کې اوسلې چا ته ودریږي او اوس پرې دې نو دا ارته اسونه سې چې خدای ارته به شاته به سوغور دو لاس مو چت کول د ارته تبریه کو بس دې وخت کې دې یو تا الله ولاړ او د توبې او شکلم دې دا لکه پښتو کې چې پښتانه چې توبه او باسي نو غوګل غوتی اوسه په دا کتاب کې دا دی غوږ له غوتی یو له یو خو د توبه او استد غنان بل دا خدای له یا ته اشاره شو بل دا غوږ لا سول د دنیا د ارث رضان پاکوال شو ارث شاته غرزول شو دا لاس بوچت کې الله اکبر به وې دا خدای له لوی والی الله ډیر لوی دی بیا بل اسونه را واخلې او په دې نامه د پاسه به وتل خو په نامه د پاسه تړلو مستحبه طریقه رونو دا ده چې دا مټه ګوته د ګس لاس دا په دینوم د پاسه راوړي په ګس لاس دا مټه ګوته او دا باقی لاس به د نوم نه لاندې کې یعنی دا لاس صحیح حساب په نوم راشي او دا لاس صحیح حساب د نوم نه لاندې شي او دا تلی بر د ګس لاس د تلی د پاسه راوړي د خلاص تلی او دا دوه ګوته چې کومې دي اچې ګوته او مټه ګوته دا به د غړې په ځای د مړوند راتاو کې او دا درې ګوته او په دې لیکه د پاسه وګ دی کی دا یو حدیث کې راځي چې نبی عليه السلام په نامه لاس تړ بل صحابي وی دا نامه نه به لاس لاندې نو موږ وایو چې بس نیم لاس په نامه کې دی نیم لاندې که دوه خبره دي جوړه شوې او بل حدیث کې راځي چې پیغمبر هم بل ورغوي دا ورغوي د پاسه تلې تلې د پاسه او دا سه حلقه به جوړه کړې و دا یو ګوته دا دواله ګوته تیر اتاو کا او حدیث کې راځي چې د نبی رسول سلام دا ګوته په پدېس څنګه د پاسه خورې وي ګوره په ډول باندې عمل را نو په داسې طریقه به کې باندې څوک په خېټه لاسونه کوي څوک لاسونه په دلته ونیسي نه ګوره هغه طریقه باندې مونږ او کته کومه طریقه مونږ ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم خو دې لیدل نو کار به جوړ شي نو به دا طریقه باندې چې ا دمون بعد خلک وی کنه دې باندو کې جمعې مون زمون د امام شه په مذهب نه کیږي نو مال یو سړی مولا شریف علی تعالی رحمت الله علیه لیکلو ما هغه واقع ته بیان کړ مولا شریف علی صاحب لیکلی دی چې ایمان یو سړی ته پوسو کې مولا شریف علی صاحب وي کله باندې کې د امام شه په مذهب د جمعې مون سکیږي وی ما وته وی چې نه یو هغه ما ته وی روان شو زهرا د نه کولو نه حقوق خو دې کنه مونږ به پکې کاو
رسوات کړې خپل ځان ته واچول او تا ته مې ځان وکړ. خدای ستا اختیار چې ما سره څه کوې کوه. نو بیا به سبحانك اللهم وبحمدك شروع کړي. سبحانك اللهم د خدای پاک پاکوالی شو. الله ته ډېر لوی پاک یې د هر قسمه عیب نه او خدای تعالی صفتونو ثناګانې وتبارک اسمک خدای ستا نوم ډېر لوی د برکت دی وتعالى جدك استا شان ډېر لوی دی ولا اله غير خدای ستا نه ما سوا بل خدای نشته ورسوم خپل معنا شو او چې یو سړی په دې معنا پوهیږي او دې سره منسوب کې الله تعالی الله او بسم الله خوشالېږي هغې نه پس به بیا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وایي شیطان نه پناه غواړي د خدای په نوم زه پناه نیسم د هغه ملعون شیطان نه او بسم الله الرحمن الرحیم خاص په نوم د الله هغه الله چې ډېر مهربانه دی او ډېر رحم کوونکی د هغه په نوم زه شروع کړم اعوذ بالله بسم الله به وایي بیا به سورې فاتحه شروع کړي الحمد لله رب العالمین سورې فاتحې معنی هم درته وکړم دیکې ګوره د خدای صفت تلاوت الحمد لله رب العالمين طول صفاتنا دال الله ثم خلق صفاتنا كي كنا دا قول طول دا خدای که مونږ او تاسو د یو بل صفات کوزا صفات هم دا خدای دی لکه مثلا زه یو مجرا فلان کې صالح خپل دی نو دا خپل والی په چا پیدا کړی دی الله اده کوټه جنه صفات کوم چې له جمعات جوړ شو نو دا په حقیقت کې ولې کار صفات دی دا هغه ګل کار صفات چې چا کوټه جوړه کړی دی دغه رنگی که مونږ د انسان د صفت ذکر کوو دا صفت الله پیدا کړی دی دا په حقیقت کې د خدای صفت دی نو ټول صفتونه د الله لري کما الله رب العالمین کې د ټول مخلوقات پالونکی دی الرحمن ډېر زیات مهربانه دی الرحیم ډېر زیات رحم کوونکی دی دا خو د خدای صفت دی بیا وایي مالک یوم الدین دا قیامت روز چې کومه ده جزا او د سزا او د حساب کتاب روز ده دا غي مالک الله دی دا خدای خدای صفات شو دا غي نه پس بیا د خپل بندګۍ اظهار کول ای یا ک نعبد ای خدایا مونږ چې عبادت کوو دا غوړ خالص تعالی ته وبل چلے نه و ای یا ک نستعین یا الله ک مونږ امداد هم غواړو نو خالص تعالی غواړو بل چلے نه غواړو هغه نه پس دعا شروع شو اهدنا الصراط والمستقيم یا الله مونږ نی غلار او خای نی غد چا د جنت لا صراط مستقيم اغلا کله افراط او تفريط نه پاکه ده کګه نه ده نی غلا تا ورغلی کما لار ته خدای پتا در روانه ده او کما لار ته ستا رضا مون ترا کوي کما لار ته ستا خوشالي مون لرا کوي کما لار ته ستا جنت مون لرا کوي خدای پاک هم روانه تا نو بیا و ته غلال ذکرم کو صراط الذين انعمت عليهم خدای دا هغه خلق لاره را توخات چې تا بلې رسالې نه کړې لکه هغه پیغمبران دي هغه شهدا دي هغه صدیقین دي هغه نیکان خلق دي خدای دا هغه نیکو خلقو پیغمبرانو شهدا او صالحینو په لاره خدای بوزا غیر المغضوب علیهم خدای دا خلق په غضب منوستا دی باندې تا غضب نه نازل کړي لکه يهوديانو باندې چې کوم غضب نازل دي او ولد دوالید خدای دا ګوري ګمراهانه یعنی مطلب دا چې دا هغه خلکو چې هغه ستا په غضب کې کړ دي چې يهوديان دي یا هغه عیسایان چې هغه گمراهان دي خدای دا هغه د لارې نه غوري او ساته په منځ کې مونږ د الله نه غوري دا درخواست کو او عمل هم سره د يهود او د عیسایانو سره جوړتو سو کارته مونږ د خدای نه په منځ کې سوال کو چې اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین خورشتونی نیو پکی فوقا معنی که خود سارم سلور دلائی دا دعا اکلا مصبخین دی لس کرتا دا دعا اکلا او مازدگر دی بیا سلور رکا زکر دا دعا اکلا مصبخ ما خام دی پینزه کرتا بیا دعا اکلا مصبخن دی نحا کرتا بیا دا دعا اکلا نوافلو دا مستحبات دا علاوات چه خدا را گوری دا یهود اللار او دا عیسایان اللار امی ندر پکار گوری دا غیر نمی او ساتی او الته کې روان يم دا غي په لار روان نو خدای وي ما سره ټوکی کې سوال چې کوم دا کې چې غي نه مې اوسه تا مې نه راخو خا او نو کردار او تعلقات او دوستانه او یارانی او ا دې ټول هغه خلکو سره خدای دې دې اوسه دي مونږ ته خدای ان شاء الله ساتي او مونږه مشران دې خدای اوسه دي دا تا دعا وکړو نبی ابي امين خدای دې مارا دعا قبول کړه دا غي نه پس به صورت وې نو مونږ هر یو صورت کې دي یا که مثلا یو سلی صورت نبتا پورا یاد نی نو دریسو آیتون والا
لنڈی لکا دومرا آیتون با اوے چا غدا انا آتوینا کل کوثر صورت برابری یو اوگد آیت تے لکا آیت الکرسی دا مثلا یا نور اوگد آیتون قرآن کشتا یا دو آیتون خوچے با مقدار کے دا انا آتوینا کل کوثر و صورتنا لنڈی دا با اوے نو بیا با اللہ اکبر وے رکول بلال شے نو گورا تب ٹوٹ شوی کنا اللہ تا لکہ اس سلے چال استلی مشی لور دین اثر و تکید کی دا خپل عاجز اظهار تو او چکل رکو کے نو طریقہ دا چې په دې کونډه باندې لاس کې دی دا ګوتې باندې ګورې خوارې کې کله کله په دې کونډه ونی سي او ملا و بالکل اوګدا کې یو صحابي فرمایي نبی علیہ السلام چې برکو کوله مونږ وته قتل نو ملا به بالکل نیغه اوګدا و حضرت عثمان رضی اللہ عنہ فرمایي نبی ډېر خطا کوله نبی وکټوله او دا سی زمون فقها لکی املا بوگده که چه دا سر او دا کناتی دا بلکل یو بلتا برابری بای سری دا پا رکو که دا سجده دا تا گوری اغا سر رو چه تیگی نا رکو که با دا اخپول قدمون تا گوری چه کل قیام که ولاره نو تا با سجده چه کمزه لگه ال تا بگوری او پا رکو که با دا اخپول دا قدم نره دا پنج دا تا بگوری تو چه دا گوری نستا ترتیب برابری که اخپی با بلکل زور باور کې چې دا کونډه ده نو زور ورکې دا خپل باور غونډه ده نو درې ده کم از کم به اوه سبحان ربی العظیم پاک دی رب زما پاکی دی رب زما لرا پاکی بیانوم دی رب خپل هغه رب چې هغه ډېر لوی دی درې ده سبحان ربی العظیم به اوه کم از کم او امام به درې ده وی زیات به نه وی لکه په قوم کې بیماران هم شته بوډاګان هم پکې شته او کوم سړی چې امام پسې ولاړ دی یا ځان له مونځ کوي هغه د درې ځله وایي پنځه کاره ته دی وایي اوه کاره ته نه تکې نهه کاره ته یولس کاره ته صحابه فرمایي چې نبی علیه السلام با سبحان ربی العظیم دومره کاره ته وي چې مونږ به وایو چې ډېر څه تېره مونږ دی دومره به نبی علیه السلام په رکوع کې ولاړ دی دا صرف چې کوم امام درې ځله وایي سبحان ربی العظیم ګوره اطمینان سره مونږ یې په منډه وایو اوس باندې پوه نه شو پاکی بیانوں در رب خپل اغا رب چه غلوی لی دری در کم از کم او که امام پس ولاری امام اگد کنو تزیاد ہوایا پینزا اوہ کرتا ہوا زائن لبوس که سمر تزیاد ہوئی لیشو ہوایا تا غیر نفس پا بیا سمع اللہ لمن حمد احبا ہوئی چه اغا سوک چه اللہ لسا صفت کئی خود پاک اغا اوری ربنا لک الحم ایزا منگا رب تارسانا تا خود صفت تی او کسوک ربنا ولک الحمد ایدام سیدہ کسوک اللہم ربنا ولک الحمد ایدام سیدہ حدیثو کے ٹولا غلی ہمو غلی عوامو تدا سان جانا پارا دا وچی ربنا لک الحمد اے رب زمان مطال سنالا دا با گوری بالکل جملانی آکی دا با گوری ربنا لک الحمد بازی خلقی کنی قوم بالکل نگی وچی رکونا پورتشی لاملانی غینو نیخ سجل دارشی ملاو بالکل نیغا کی کم لا دی نیغا نکلا و قوم دی او نکلا نمون دی لا برباد شو اسی زانو کلا امام ابو یوسف رحمت اللہ علیہ او امام احمد ابن حنبل امام شافی سے او امام مالک سے مجھے بالکل منزو نشو او امام ابو حنیف رحمت اللہ علیہ بیا مجھے واجب پاتی شو نجھے واجب پاتی شو نجھے واجب حکم حکم تقریبا دا فرض ہو خمون دی لا برباد شو یو صحابی راقی جمعات کی منزو که نبی علیہ السلام در آغی سلامی پواچه و پیغان همه توی ارجر فسولی فا این کلم تسولی دا پاس را منزو که مندی نگه کنی بیال آر منزو که بیال آغی وی السلام علیکم نبی سلام تا بیال فرمایی وی ارجر دا پا پس منزو که فا این کلم تسولی تا مندی نگه کنی اگا بیال آر منزو که بیال آغی وی السلام علیکم وی واپس منزو که مندی نگه کنی دا خدای رسول ما تا خود دقا مندیات دی بالا خوبل چل نرادی نو بیا دا ذکر ما طریقه در تخیم پا دی طریقه نبی ازا موتا چلو خو نو چه قومه دیو نکلا او ملاده نیغا نکلا موز دی بلکل نشو از ازان مکلا من نمو ازان مکلا ایده دا موز غلو ایده زر زر موز کئی کنا او دا قومه و سجده و جلسه نبرابر ایده دا موز غل دی نو خوا برابر ملا نیغا کار دا یو تسبیح پا اندازه خوا بخامخا ملا نیغا دومره باندې هغه چې ملا نیغه کې او دا غي نه پس وې ربنا لك الحمد بس
او کدا دینا زیادت پکی ادرے گی نو ادرے گا. نبی علیہ السلام بکل اکل پکی دا سوی ربنا لک الحمد اللہم ربنا لک الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فیه مبارکا علیه ملء السماوات والارض وملء ما شئت من شئ بعد. دون او دعا پکول اس دا غینا پس بوئے اللہ اکبر نو لار بس سجدینا. خدا مونگ دا فقہا لکی اذا اللہ اکبر چی وینو قدا سی طریقہ با دیوایا چی کل سجدیل دینو علیف اللہ نشورو کا او چی سجدیل تندیری ورسو نو قریبان دی ختم خو خیر قدا سی دی ام نکلنو سپروانشتا سجدیل بلارش نو سجدہ با خمز دوتا مدیدان او لگے دا خیرتا برا دیر ونونو نلے کے لا سونا دا سنگلے دا برا دی خیرتنا غالو نلے کے چی بلکو ستا سنگلے دا دی ڈڑو نلے بی او ستا رون دا خیرتنا نلے بی او بیا جناب پا منزل کے بدا گوت را ماتے کے ادھے گوتو دا سرورا بس قبلے ترا مخا مخ کے گوت را سرا ماتے کے چی راستانا گوت قبلے ترا مخا مخ شی او دا لاسونا بدا سکے رے چی دا لاسونا گوتیم قبلے ترا مخا مخ شی او لاسونا بدا گوگونو لان دیکھ دے پدا سی طریقہ کستان دا گوگ نسو کے او کانے رو گردے کستان دے ورغوی ادھے تلید پاس رو گردے جستا دا نظر پا سجدہ کی میو خواب الفا نزی نبی علیہ السلام کی با سجدہ لگولا دوارو لاسونو میاس کی بے لگولا نو لاسونو بلکل کے دے پوزا پوزا با بولا گئے تا دے با بولا گئے برابر نو درے کر تبوی سبحان ربی الاعلا جب پاکی بایانو دا اغا اللہ چلوے دے او بیا سبحان ربی الاعلا سبحان ربی الاعلا کم اس کم درے کر تا امام بدرے کرتا ہوئی زیاد بنو کی قوم تنگ نشی او زائر لمنس کون کی جی سمر ہوئی خونا تکیبہ ہوئی یا امام پسی سوک ولار دے او امام اگدہ کون دے ومس پسی زیاد ہوئی زیاد دے ہوئی مستحب دی خماوی چی سجدہ بلگا فراخہ لگے نو بیا بوئے اللہ اکبر کی بلی جلسہ باو کی جلسی را پارا بگا سخ پارا ماتا کی لگا منچی سنگ ماتو پاگی بکی نے او خیخ پا بیاون اقا سی ادرے چستا دا گتو دا سرونا دا قبلی تا مخامخی نو بیا با کینے لگون دی با دا غدیم کینے دا دوالو سجدو پر میں جلسہ واتا ہوئی بعد خلق کی کنا سن لگون دی روچت کی بیا زرخ کتا گی یا لگو لیکن صحیح منزا دا غلط منز پر میں اس کی تاسو اندازو لگو لن یاد یو منٹ یا دو منٹو فرق ہوئی لگو انسان روچت کی منز دیونا شو دا ازلان برباد کر بلکل وملا روچتا کی جلی املا نیغ کے نو پکی نبی علیہ السلام با دا گوری لختل رب اغفر لی خدای موبا دا پکی وایا حدیث کی ثابت تھی لا رو جلکی بے رب اغفر لی خدای موبا بلکہ نبی سلام بدا سے بے رب اغفر لی وارحمنی وحدینی لی احسن الاخلاق لا یهدی لی احسنها الا انتا دا الفاظ پکی نبی سلام خدا علماوی پر نفلو کی وایا سنتو کی وایا فرضو کی خیر کی سمرہ مختصری نو خبر دا نو چیز کم لارو چیتا کہ سجدین جلسہ و توی لا سنو پر دوالو رنونو باندے کیری پدا سے طریقہ کہ دا گوت استا قبلی تا مخام اخی بیا با دویا مسجدہ ہوکے پدا غا طریقہ چی مادر تو نو بیا با پاسے اللہ اکبر چی اوے نو نیغ با دویا مرکات تا پاسے دا سجدہ چی تاولا گولا دا تا پوزا خودے ترا لکہ سلی سکرو نیسی ویشا با پوزا را کاغا تو ما با شل ٹوٹے کے خود پوزا برا ترا نکاگا او دا سجدی دا حیثیت دل کجتا دا خپل پوزا اللہ ترا خکا نگو رچی او سلی دا تصورو کی چی یا اللہ مالا دا گوریزان ٹوٹ کو نگو سلی دا جزے دھارو کی او بیا پا سجدہ با نپرو دیو یا اللہ اغا خورا چی کمی سوک مل کی کنا دا تندی بورتا او نگو دا پوزا برا نکاگم خو خدای تا تم یا ازا خام خارا کاگ یو دلو لگو لبیا دی سر اچت کے خدای بیلر ترا پوزا را کاگ پا دی طریقہ چی ترا منز کینو اللہ و پی سمرا خوشا لے گی دعا سجدی باو کنو بیا با پاس اللہ اکبر باو یونین باو دے گی دوی امرکات تا اس دوی امرکات چکتر شورو کے نو بیا با سبحانک اللہم نوے اعوذ باللہ تم ضرورت نشتا صرف بسم اللہ الرحمن الرحیم نو بشورو کی سورت باوے ورپسی با پت آمین ہوئے ورپسی با بیا فاتحہ باوے بیا آمین باوے بیا با سورت ورپسی ہوئے بیا ام دقا طریقہ دا چی رکولا بلاشی و قوما با پکی برابر کے رکونا پاسے دو کے سجدہ باو کی سجدو میں اس کی جلسہ دا برابر کے نو بیا پا دویم رکات کینے نو التحیات و شورو کی او پا دویم رکات پا مداز سے کینے لکا ممکن دا دو سجدو میں اس کی کینے گس اخ پا بنا ماتا کی پاغی با کینے خیخ پا با ادرے
التحیات للہ زمون دا خلے عبادتو نٹول دا اللہ دا پارا دی پخلے لگی آئی بل چالے نکو والصلوات او دا مونگا دا چکم بدنی عبادتو ندی دا ہم خدای تعالی کو والطیبات خدای کمون مالی عبادت کو ندام تعالی کو نو بیا با دا دی منزو چی نبی علیہ السلام باندے کل پا معراج کی فرض کے دل نو آغا کلمات ملغون دی ہوئی دیشی دکہ داغ وقتی دا منز فرض شوی دی نو دا خدای و دا پیغمبر علیہ السلام پا منز کی چلا کم الفاظ داغ حکایت دا بگو نو معراج کی نبی علیہ السلام لکی خدای پینز منزو نوار کرل التحیات للہ والصلوات والطیبات دا یو ہر کلی پیش کر تا دالے سر روڑے دا تا تحفہ دے روڑے دا نو نبی علیہ السلام مرتدہ تحفہ یاد اکلا التحیات للہ والصلوات والطیبات خدای ما دا عجزی دا روڑے دا دا قولی و بدنی او دا مالی عبادتوں میں خدای تعالی روڑے دا نو اللہ ذو الجلال سلام واچو السلام علیک ایوہ النبی اے پیغمبر پتا دے سلامتی آبی السلام علیک ایوہ النبی و رحمت اللہ و برکاتہ دا خدای رحمتوں دا خدای برکتوں نے تابع نازل شی نبی علیہ السلام بیا خوخیار اور عزت نبی السلام علینا وعلى عباد الله الصالحين نو علی منا دا چی پا مونگ سلام او پا نیکان و بندگان دا سلام دا مونگ دا علماء لکی دا نیکان بندگان زان لکی لو علی نایو پا مونگ وی دا سر دا گنانگار مذکری کرد چی ما با علماء پا گنانگار امت سلام او ستا پا نیکان و بندگان دا سلام بیا بدا خدای دا وحدانیت اقرارو کی اشهد ان لا اله الا اللہ زی گواہی کم اید عبادت لائک ما سوا دا خدای نبل سوک نشه واشهد ان محمدا عبده ورسوله هذه خبر گوئی کوم کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا خدای بندہ دا خدای رسول دی نو کو سلو رکعت از من دی ادری رکعت دی نو بیا پاس اللہ اکبر بو ادری رکعت بو کی دریم بتش کے تش دا معنی کہ صرف فاتحہ بلولی سورت بنلولی امین پورے بوے او کدو رکعت از من دی نو درود وای پنا بیر السلام او بہتر درود پ درودونو کی درود ابراہیمی دی اللهم صل علی محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد خدای کم رحمتونه جتا په ابراهيم عليه السلام او داغه په اولاد نازل کړی دي هغه په نبی عليه السلام او داغه په اولاد نازل کړی تله صفات خاوندې او تله بزرګي لایق اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد خدای هغه برکتونه چې په ابراهيم عليه السلام او داغه په اولاد ته نازل کړو اغه نبی عليه السلام او داغه په اولاد نازل بیا با دعا ہوگی اللہم ربنا کیونکہ جامعہ دعا دا دا قرآن یا دا حدیث وارا دعا لستلشی خدا لیر جامعہ دعا دا دعوائے اللہم ربنا اے خدای زمون ربا آتنا فی الدنیا حسنا مونگ لپا دنیا کم خکول جن راک دا آغا جن کی دا نیکوی تا پی خوشا لے گا وفی الاخرت حسنا او پا آخرت کم خکول جن دا نیکو راک وقنا عذاب النار او خدای مونگ دا اور دا عذاب نا بچ کے دا تا دا منزل پا آخر کی دعا ہوگی بیا وے السلام علیکم ورحمۃ اللہ نخی طرف تب مخرا والے پدا کے طریقہ کہ تے سلام وقت دے خی ہو گیا تے پوری خی ہو گیا تا او بیا السلام علیکم ورحمۃ اللہ نو پدی دویم سلام کے گسو گیا تا گورے ہا اس تی رکو لذی نو تب دے خپو تا گورے او پس سجدہ کے بلے پوری چے کم دیوی دقا جے تا گورے نظر بدی بل خوان نری او چے کلا پا قیدہ ناستے دے خپل غیق تا گورے اللہ تو متوجہ دستا منز دمانزن پس السلام علیکم ورحمت اللہ سلام دمانزن اوت دا خود من اغا طریقہ و فی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا صحابی تا اخولا فو لن دا خبر دا دنو چی پا مانزن کی مادتا ہوئی اللہ تا متوجہ دا دل پکار دی دا تصور قائم ال پکار دی چی دا زماو دا خود منس کے ملاقات تی زماو دا خود منس کے منس کے دا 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 ربط یا ربط تی یا نسبت تی او خدای ته پورا متوجه کی دل پکار دی د دې وجه نه روم دا مونږ زمونږ د مسلمان د اتفاق یو لوی نه خبر ټول مسلمانان ورا خدای خوار طرف ته دی انا ما تولوا فصم وجه الله قبله ته مخ کې او قدی خوا مخ کې هر طرف ته خدای رحمتونه الله متوجه دی تا لیکن ټول خلق به قبله ته ولی مخ کې د ټول مسلمانانو یو وحدتی یو اتفاقی یو اتحادی یو بل خبر در تقوم آغا لگو ورے بل دا عذر چی دی لکا بات شو باران شو یار دشمن یار شوا بعض سری دشمن یار یاسی نو پا کور بموند نکے جماعت تمانزل برازے
پیغمبر علیہ السلام فرمائی لا صلاۃ لجار المسجد الا فی المسجد، کم سلے چه غا د جمعات گاونډی دی جمعات تراتلی شي او بیا د جمعات تمانځله نه راځي کور مونږ کوي وری مونږ ونه شو دی به خامخا جمعات ترازی. او بل حدیث کې راځي چې کم سلے اویش مونږونه ځان دو کی یو مونږ د جمع کی دا برابر دی. او یو بل حدیث کې راځي پیغمبر علیہ السلام فرمائی ویلے میکریگی کہ دا جو صحابی مخ کی کمانزتا او اقامت والا تب جی اقامت شورو کا او زان سر یوسو ما شمان الکان واخلم او پا دی کورونو گردم چی کم خلق جمع لنی را غلی چی دا کورونا پوس وزو ما نو جمع لراتلل دا جمع لمن امام ابو حنیفہ رحمت و اندو قول دی یو کہ سنت موقع دا مشور لاخو بل قول کے گرد واجبات و نیساب ہے بل جمع کے چی ادرے گئے یو بل سلام متصل بودرے گئے یو بل سره د بعضې خلک یو بل نه لرې لرې ودرېږي دا ګورې ګناه ده. پیغمبر علیه السلام به قاعده واستو اتمو صفوفکم صفونا برابر کې سوو صفوفکم صفونا نیخ کې او حازو بین الاعناق دا سټونه یو بل سره برابر کې او دا اوږې یو بل سره وجنګوي او دا میانس کې چې دا کم خالی دی دا ډک کې او دا بیا فرمایل یو سو سپله دی کې او دا به فرمایل نبی علیہ السلام چې مخ کې صفونه پورا کې بیا دویم بیا دریم بیا چې څو کموالی هغه په آخري صفونو کې پرېږدي نو کوشش پکار دی چې مخ کې صفونه دا برابري دي او صفونه نه غول پکاري. بلکې یو حدیث کې راځي نبی علیہ السلام او فرمایل وی صفونه نیغ کې ورې که صفونه نیغ نکړل نو الله به ستاسو مخونه کاږي که صفونه نیغ نکړل بل حدیث ستاسو په زړونو کې به خدای یو بل سره دشمني پیدا کړي نو دیو جن صفونا نی غول پکار دیو بل تکتل پکار دی او جخت بود رہ گئے یو بل نلیر بنود رہ گئے او ما شمان رستکول پکار دی ما شم صف کے مخ کے ادرول دا نی پکار ما شمان انہیں پکار دی کہ اگا رست ادرے گی دا خو سب مختصر گوندی دا منظر مطالق بیان میں زرتاو کا پر ایخ خیال دا منظر یو اہم عبادت تی او دا پدا سے طریقو شکری دا قبولیت درجی تو رسی گی کہ یو بندہ یو جماعت کے ادس کی اخپے پاتی شی بل جماعت تلار شی نو دے بس کئی نو گورا کہ یو انسان او دس او کی یو اندام تی یر شو لکا مثلا دا سر مسا تی یر شو یا اخپے تی یر شو یا لاسونا تی یر شو نو کردے دا باقی اندامونا او چھیوی نو بیا با دوبارا او دس کئی او که باقی اندامونا لا او چنی او لامدوی نو اگا اندام کی تی یر دے اگا دوبارا او دی نو کار کی دی لکه اودس یو کو او خپې ته اوچې پاتې شو چې وروسته جمعات ته لاړو مې کتل خپې اوچې دي خو ما نه خپې یېرې شوې نو او دی ګوري که دا مخ او لاسونه لامده دي لا اوچ شوي نه دي نو ورده چې صر خپې دي ویندي بس ټیک ته او که نه دا نور اندامونه اوچ شوي دي بیا به سرېنه پوره اودس کوي.